ہاں جی السلام علیکم. آواز میں سم خراب شوی دے کلام کی بسلور اس دیر کی یو ویڈیو کلپ ہم مانے جو کڑے چرا گلے ما سو خدا لوکیشن اصل دماغ وقت دل تک دا یو بوٹی سرا دے یو مزار بند سٹ کرا جو کڑے اگے نظر بند کر موسم پر مزار شو اس میں واک کولو تا سو یقین گئی کدا حل جاپانیاں اولی دو دا وری دا کدا حل جاپانیاں اولی دو پمخ سر برابر باندې کی دا دې مونږ پاکستان لوکل انجینرانو کمال دی. او دا لفٹ ګوري تاسو دا لفٹ ګوري فیملی را روانه ده. ډیر زیات کلوز ویډیو خو نشم کولای خو دا لفٹ روان دی چی دا او دا لیټسٹ گاڑی دی پاسو هغې نه د ټار وخ کې دی او هغې سره تار یو ځای کړی دی گیر کې ایکسلریټر دباو کی او لفٹ ځي او راځي. او تاسو څنګه؟ السلام علیکم بختیار خان. سلام علیکم واجد علی. واجد علی دا آئیډیا چا ده؟ دا زما خپل آئیډیا ده جی. نو دا ډیر اسراف خوند نه دی کنه؟ نه نه اسراف دا ځکه نه ده چې دا ستاسو بچان دي خخه خلک زموږ دی علاقې ته راځي. ښه. او د دې لپاره موږ داسې یو پیکنیک پوینټ پورې جوړ کړی دی. چشمه شفا ده سامنے دا دغه چې ابشار چې بهږي ښه ده. چشمه شفا ده؟ نه نه ما دا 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 ساينس مې یاد وکړو کنه. دا ساينس دې ته خو به جاپانیان هم په مخ سر را باندې کې کوي. نو الټو کپنه والا راغلی یو پیر هغه حیران شوی چې دا ګاډ څنګه دا ویډیو به ان شاء الله په خپل فین پیج باندې اپلوډ کوم. او دما 100% دا یقین دي چې جاپان والا هم دا ویډیو ګوري پرې به سره کمنټ راکړي. خو خوشاله اوسې به مو خوشاله راکړه. ډیره مهرباني. تجربه مینه والو او چې کله دی دلته سیزن ختم شي خدا مزار نوې گاڑی دی ته بیا دوباره پایو لګي بس یې خپل کار پکې کور ته ډېره له ضرورت ایجاد کی ما هدو کړ دا لفټ روان کړې تا تاسو دا لفټ روان شو دا کم ځای نه دا صرف دې گاڑی په زور باندې ښه او گاڑی انجن هم پې سجدم زور ناک لیدل نارمل غوندي. تھینک یو سو مچ مننه کوم خوشحاله اوسئ.